تاسو له ورته کړی د خان پور مې درکړی دی تاسو باندې څو خرم مې ته نه ګوزي او تاسو پبلک او کوم چې د عمران خان صاحب سره مینه کوي دا تاسو ته چې د بیرون ممالک نه اورسیز نه خزانه راځي نو دا صرف تاسو یوازې حق ته کنه پدې کې زمونږ میسج ټول العالمین دی خو بیا زما د آقا په یو لاس کې قرآن او په بل لاس کې توله ده ځکه چې بغیر د جنگ نه بغیر د توري نه انصاف د الله په ځمکه باندې هیڅ چل نشي کېدای इलेक्शन वाला जो चीज है जो ड्रामे है ये बंद करो आप तो पढ़े लिखे लोग हो जितने भी वर्कर है सारे आईएसएफ वाले हैं यूथ वाले हैं पढ़े लिखे हैं आप खुदा का खौफ करो ये एमएनएस एमपीएस का पीछे आप छोड़ दो ये ओहदे छोड़ दो ये जो आपके बोर गलिया ये जो चीजें है ये छोड़ दो हान की रिहाई के लिए निकलो जब एक दफा हान रहा पता नहीं स्टेबल और इमरान खान खूब के रागल जुनेद अकबर साहब ته چې د الیکشن کمیشن مخې ته احتجاج وکړي چې موږ ته منډیټ ملوشي یو منتشر فوج یو منتشر لخر چرته خپل مقصد ته رسیدي نشي ناظرین ملک جان زیب صاحب موږ سره موجود دي ډیسټریکټ زکات کمیټي داغه پریزیډنټ دي دوی نن دلته کې پروټیسټ ریکارډ کړ چې عمران خان صاحب ازادي ولې نه کیږي او ولې لیډرشپ درون خوب باندې وده دي سویل غواړي چې کله ورا پاسي لیډرشپ بسم الله الرحمن الرحیم زه اکثر چې کم دینو داسې د اتحاد او د رولې یو شعر سره شروع کوم وی چې ته تشي او زه زشم نو نه به تشي او نه به زشم او چې ست شي او څه شم نو هم به تشي او هم به شم خبره دا چې د آزاد خپل کلاندې ورکرز دي کو لیډران دي کو هغه د ویلیج کونسل په سطح باندې دي کو د ډیسټریکټ په سطح باندې دي کو د تحصیل په سطح باندې دي او کو ام پی ایس دي او کو مینیز دي چې څونه چیز دي زه دوی ته چې کوم نه دا درخواست ورکوم زه خپل ورکر ته درخواست ورکوم چې یو منتشر قوم یو منتشر حکومت یو منتشر فوج یو منتشر لخر چرته خپل مقصد ته رسیدي نشي چرته خپل ټارګټ ته رسیدي نشي تر څو پورې چې په دوی کې دا نفاق ختم نه دا حسد بغض کینه ختم نه نو زمون خان چې کم دی هغه پورې باغوي په جیل کې نو مهرباني وکړئ هغه ورکرز دي هغه لیډرز دي کو په لو لیول باندې دي کو په های لیول باندې مهرباني وکړئ د خان لپاره خپل بغض حسد کینه ختم کړئ په یو پیښ منزل تاسو یو دی په جدا جدا سفر باندې روان یې مهرباني وکړئ دا سفر او دا قدم د یو بل مرستيال د یو بل مټي د یو بل وګي جوړ شي نو خان به ډیر زر آزاد شي او کو چرستاسو دا خیالي چې هر یو کس په ځان لړنګي نو ماته ډیره مشکل راځي تاسو خو بار چې کم دینو انجوای کوئ خو زمونږه عظیم لیډر د امت مسلمه لیډر په جیل کې پروت دی مهرباني وکړئ یو موټی شي یو आवाज شي نو الله بس تاسو په طاقت کې اضافه کیږي او تاسو आवाज به موثر خاطر ته وایي چې د دینه مخکې مونږ چې تاریخ کتلې دي نو چې څو وخت به مخکې جنگ او 73 نو هغه دور کې بداو چې مشران به ډیر زیات پریشان او چې جنگ دی نن سبا نو کول چې دی هغه جنگ انجوای کوي چې انتظار کوي زم دا خواهش لرم چې دا جنگ وشي ولې چې کم کور کې کم انسان ته 2 ټایمه روټي پوره کولو کې مشکلات نو هغه جنگ غواړي زم جنگ غواړم جی دا نیو کول جنگ ولې غواړي یاره زه خو نه پوهېږم چې دا نوی کول چې کم دی نو ولې جنگ غواړي مونږ په دې وخت کې چې کم دی نو مور تقریبا اباوت 60 یم مونږ جنگونه لیدلې دي او د جنگونو نه څه پیدا نه راوځي افغانستان ته وګوره چې مونږ خو توای مونږ ته پښتنو تم خلک وي تاسو غیرتمن قوم مې داسې هغه سه دا خبره ختم کړي زمون پښتنو قوم له تعلیم ورکې زمون پښتنو قوم له کم دینو ټیکنالوژي ورکې چې په دې چې کم دی دوی په دې اصله باندې منور نه دوی په دې اصله باندې کامیاب نه نو دا ټوپک کلاشنکوپ او تماچا دا د پښتنو قوم چې کم دی خپل منزل ته نشي رسولي اسه خو به نور قومونه مونږ ته وی چې تاسو غیرتمن یې خو په دغه وجه باندې دا مونږ دوکه کوي زه د خپل کلا د جذباتي شو جی بیا به جذباتي کیږي کنه نه بالکل جذباتي کېږي ما جنگ چې کم دی د یوې مسلې حل نه دی چې سونه جنگونه تاسو وینئ سونه جنگونه شوي په افغانستان کې کورسته کو امریکا دا کوسدي اخر بیا چې کم دی په ټیبل ټاک باندې ناشتي نو دی وجه د جنگ نه مخکې کوششونه پکار دي چې روغ وشي امن وشي جنگ خشه نه دی یو جهان مننه جی ذاکر مردان مننه سوري کې پی دا صرف د مردان نه دی اوس کنه جی مردان کې پی خاطر ته وای رورا تاسو ملمستیا یو ځل نه دوه ځله شوی وکنه جی یو ځلم شوی و بیا دوه ځل شوی هغه ډیره دردناک سټوري و د پښتنو ته لګه بیان کوي چې تاسو کومه سختي لیدلې دي د عمران خان صاحب ازادۍ لپاره نو دا ولي عمران خان د طرف نه تاسو ته سو حقیقت میلاو شوی صداغه د طرف نه تاسو ته مینا میلاو شوی چې په عمران خان باندې تاسو ځان سو چې بچي او خزي ټول هم قربانولو ته تیار یې دا ولي وای د دینه مخکې بسم الله الرحمن الرحیم د فلم روان دي ما یو انټرویو ورم کړه او مړې مې هم کړ په خو بل ایموشنل شوم په دې وجه چې ما په عمران خان کې داسې سلیدري دي چې زه د دنیا نه علاوه زه د آخرت هم د خان صاحب مرګرتیا غواړم دا غي وجه ده چې خان صاحب یو سچ عاشق رسول دی خان صاحب هغه انسان دی چې زما په پوره دنیا کې د محمد رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په ناموس باندې جګړه په اقوام متحده کې د يهودو پسبګه د يهودو سربراهان د يهودو میډیا د يهودو فوج دروان دي چې خبردار تاسو کړه زمونږ د محمد رسول الله په شان کې ګستاخی وکړي زمونږ زړونو ته تکلیف راسي او چې تاسو نه صبرېږئ زه خپل د خپل مسلمانانو ته چې د يهودانو ته هولوکاست یاد کړي دا څه غیرتي لیډر
هغه غیرتي لیډر چې هغه په دوه الفاظ کې وي چې موږ امن غواړو موږ جنګ نه غواړو خو کو انډیا جنګ کوي نو وی ویل فایټ زه وایم چې کوم قوم ته جنګ ضرورت راغی او هغه جنگ نه کوي هغه توره نه لري نو یقینا هغه قوم هغه مخ په وړاندې نه ځي مخ په ځمکه نه ځي محمد رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم د ځانو جانو سردار د تمام عالم لپاره رحمت للعالمین د دنیا ته راغلی خو بیا رحمت للمؤمنین نه دی رحمت للمسلمین نه دی رحمت للعالمین دی خو بیا زما د آقا په یو لاس کې قرآن او په بل لاس کې توره ده ځکه چې بغیر د جنگ نه بغیر د تورې نه انصاف د الله په ځمکه باندې هیڅ چرم نشي قایم دی د هغې دپاره پکار دي چې کله ظلم کېږي زیاتې کېږي زما حضرت امام حسین د دواړو جانو سردار مبارک نواسي چې کله د هغه په منډیټ باندې ډاکه واچول شوه د هغه په کرسۍ باندې قبضه په زبردستۍ باندې یزید واچوله هغه هم د خپل حق دپاره ولا سکینه وړوکي علي اکبر علي اصغر را بهر کړل او په دوه ډوک الفاظو کې وي چې ستا غلامي نه منم یزیده ستا د ظلم مخې ته زه سجده نه کوم ما د یاري بوتان چې کوم دي د هغې نه انکار کړی د سجدې هغه هم راووته خپل ځان یې قربان کړه خپل بچي قربان کړل خو ما او تا ته یې ووې چې ګوره د ظلم نه مه یېرېږه د حق لپاره اواز اوچت کا په حق باندې ودرېږه د حق لپاره وجنګېږه نن چې عمران خان راوتی دی عمران خان هم په دې دام جنګ دی هم یو جهاد کوي خپل ځان یې سخت ورکړی دی خو زما د بچي مستقبل غواړي روښانه چې زما ملک آزاد شي چې زما ملک آزاد شي ما ته به بیا چې کوم دی مواقع ملاویږي زه به بیا سپوږمۍ ته مخېږم خو چې کوم پورې زما قوم آزاد نه دی زما ملک آزاد نه دی دا خو د یهودو چې کوم میشن دی دا خو په هغې باندې سر جي یو بخښنه غواړم موږ هم چې کله پورې تاریخ کتلی جاپان کې بم غورځېدلی و ایټم بم غورځېدلی و هغه د دنیا ترقي یافته ممالک کې شامل دی دغه شانتې که موږ وایو جرمني او هغوی هم کړي افغانستان هم جنګ کړی د خپل حق دپاره جنګېدلي دي ویل دا دي چې د جنګ نه کم خلک یریږي هغه چارې ترقي نه کوي هغه کامیابی نه حاصلې او چې د جنګ څوک تا باندې مسلط کړي او د هغې مقابله وکړي نو هغه هم کامیابیانې حاصلوي شارټ کې راته دا ووایئ جي چې عمران خان صاحب سره ټول مینه کوي نن دا ورکرز خود ساخته طور باندې دلته جمع شوي دا موږ سره هجرت کامران صاحب دته ما بلکې ووي پته نشته دته د ایم پی اے ټکټ پکار دی د ایم این اے ټکټ پکار دی هسې خو دا غریب هلته کې ولګي او تندې تېروي او باقي آمدني نشته هلته څه فایده نشته دنیاوي خو د عمران خان دپاره ولاړ دی نو د ده دپاره څه ویل غواړئ او نیکسټ سټراټجي به صحیح تاسو بیل نه لیدل غواړم تاسو یو ځای لیدل غواړم منګه همیشه لپاره ان شاء الله یو پاکستان تحریک انصاف ورکرز یو دی زه خپل د زکات چیرمن جانزیب لالا ته دا اپیل کوم دا یو ډېر د خان صاحب په مینه کې یو مس ملنګ دی یو ریل سپای دی ورکرز د سر د پاسه همیشه د دې لاس پروت دی نن هم ورکر سپورټ کوي پرون هم سپورټ کړی دی او الله دې مزید د دې ورکر د مخ په وړاندې بوتلو لپاره دې نور برکت نصیب کړي الله دې نور مخ په وړاندې بوزي زه دې شکریا ادا کوم چې دې د مردان نه دلته راغلل د دې ورکرانو حوصله افزایي وکړه د جانسران عمران خان تنظیم د حقیقي ازادي ټایګر د حوصله افزایي لپاره دې دلته کې حاضري وکړه موږ دې ته دام اپیل کوو چې زمونږ دلته کې دا راغونډې مقصد نور څه نه دی دغه یو مقصد دی چې زما لیډرشپ د خان دپاره غیرت ولې نه ښکاره کوي ځکه چې زما لیډرشپ دی په کورونو کې ناستو دی ورکر په خپلو وینو باندې دی الیکشن وګټلې کورسو ته یې ورسول نن ورکر ته ضرورت دی نن عمران خان ته ضرورت دی د لیډرشپ خاموشه دی د عمران خان په درد باندې د ټولو نه زیات چې څوک دردېږي که نه هغه د عمران خان خویندې دي که چېرې عمران خان خویندې نه دردېدې نو په سور نور کې علیمه خانم اپا خپل بې خپې په سړک باندې نه کېناستله زما لیډرشپ له پکار دي چې ته په ځان دونه غیرت کې زما په دغه علیمه خان اپا مادر ملت په هغې باندې هم غیرت وکړه د خان صاحب خور ده د خان صاحب فیملی ده ستا دپاره ودرېږه ستا د بچي د مستقبل دپاره ودرېږه په هغې باندې هم غیرت وکړه زمونږ انشاءالله دا مقصد دی چې موږ به همیشه دپاره متحد یو موږ به خپل لیډرشپ پسې مرځو موږ به خپل ایم پی ایز ایم این ایس پسې مرځو زه انشاءالله دې ورځ دوه درې کې عاطف خان پسې هم مرځم بلکې هلته کې زما اراده ده چې یو کنونشن هم کوم او عاطف خان زه دا غواړم چې عاطف خان زمونږ د ټول مردان سترګې تا ته دي بس غیرت ځان کې واچو د غیرتي فیصله وکړه پوره مردان تاسو ورکر ولاړ غټ لیډر چې دی علي محمد خان دی جی تاسو هغه درې ځله وفاقي وزیر پاتې شوی غټ دی او د عمران خان صاحب چې دی هغه شیر دی نو هغه ته سترګې ولې نه زمونږ د باره دې ټیم کې یو غټ لیډر نشته زمونږ صرف یو لیډر دی عمران خان په جیل کې دی چې کوم سړي په عمران خان باندې غیرت وکړو زمونږ د باره غټ لیډر دی چې کوم سړي د عمران خان باندې غیرت ونکړه زمونږ په مخ کې زیرو دی که چا غیرت وکړو زمونږ هیرو دی ان شاء الله ما چې کوم نوم یاد کا هغه ولې نه دی وای What's the reason behind it? دې راشي زمونږ علي محمد خان دی نن اعلانو کې د مردان عوام ته ایم این اے دی ووټ یې اخیستلی په لکه ووټو ته پرېوتلی دی ورکرو پاس کړی دی بار د ورکر د تذلیل نه پس هم ورکر هغه له عزت ورکړی دی ته نن راپاسه
نن با اسمبلی کې دو ټوک اعلان وکړه چې ای زما قوم د مردان عوامه روزه علي محمد خان دلته راوتېرې د وخت د یزید د ظلم مخې ته سجده نه ده کړې د یاري بوتانې مات کړي دي زه راوځم د اډیالي مخې ته درنه ورکوم قوم تاسو هم راوځئ لا اله الا الله محمد رسول الله چې پوره قوم دلته سره ودرېږي خو که دلته په ځان کې غیرت ونوچت کړه چې داسې خونې نه دي نو زه څنګه ووایم چې دا غټ لیډر دی زه څنګه په ده باندې باور وساتم ښه دره ته ووایې 2012-13 چې وړومبی الیکشن و ما ته یاد دی چې دا هېڅ چا نه پېژندل جنید اکبر هم چا نه پېژنده علي محمد خان چا نه پېژنده ولې چې وړومبی انټرویو کولو والا زه یم دا عزت د چا په وجه علي محمد خان ته میلاو شو دا صرف د عمران خان په وجه نن که ذاکر مردان دلته ولاړ دی چا هم نه پېژنده یو معمولي ورکر یم معمولي ورکر نه یم ځان ته زه الحمدلله د حقیقي ازادۍ مجاهد ویم دا څومره چې دلته ولاړ دي دا ټول د حقیقي ازادۍ عظیم مجاهدین دي چې د خپل پاکي خورې حقيقي مانو کې زموږ مور ده د خپل مور د ظالم د يهود د چونګل د ازادۍ لپاره دا بچی لګیا دي د حقيقي ازادۍ مجاهدین دي ذاکر مردان هم چانه پیژنده دا خو ډېر غټ نمونه تاسو سره الیکشن کړی دي خو چې کله ذاکر مردان د خاص لپاره لږه قرباني ورکړه نو خدای پاک وزلو هجرت کامران چانه پیژنده خو چې یو کال په خوره کې ځان لټل نو الحمدلله دنیا پیژنده اوکې هجرت کامران صاحب لږ دی خوښه تاسو خپخان خو ختم دی کنه ما خو روغه کړی وستا سو ښه سویل غواړی جی نن بسم الله الرحمن الرحیم اول خو موږ د چیرمن صاحب شکریا ادا کوو زموږ حوصله نورم بلند کړه ان شاء الله که الله ته منظور وي دا आवाज به د هر چا غوږ ته رسي دا موږ ملک صاحب ته جانزیب بھائی ته موږ دا درخواست کوو چې د هر یو لیډرشپ غوږونو ته دا خبره داسې ورسوه پکې کېده او د پاسه نه ورپسې یو درب هم ورکړه چې په دا غوږ یې ورننوځي چې مزغو ته یې ورسي چې د خان صاحب سپیان د خان صاحب رهایی دپاره راوتي که نن موږ دلته تعداد کم دی دا دې نه ګوري چې د دوی سره تعداد نشته زموږ عزم انشاءالله دومره مضبوط دی چې دا ټول قوم به موږ سره ودرېږي او انشاءالله موږ به د خپل لیډر حفاظت هم کوو راوباسو هم او انشاءالله وزیر اعظم به هم جوړو دوی که چېرته دا سوچ وي چې عمران خان په نوم باندې موږ ته ټکټ یې میلاو شوي صرف عوام به موږ سره راوځي دا د دوی غلط فهمي ده نو انشاءالله که الله ته منظوره وي دا نننی کال چې دی اوس هم ملګري لاره روان دي موږ پوره چې څومره ملګري په لاره دي هغه لا نه دي رارسېدلي ځکه زموږ دا کال داسې و چې یو خو پارټۍ لیډرشپ 3-4 ځایه جلسې او پته نشته بله ورته عمران خان خوب کې راغلی او جنید اکبر صاحب ته چې د الیکشن کمیشن مخې ته احتجاج وکړه چې موږ ته مینډیټ میلاو شي دې نه وروره هغه یو سړي نه وایي ګوتمه وایي په رڼا تیاره کې ورکه وه بیا کور ته رالو لیټ یې ولګولو هلته بیا رڼا کې ګوتمه یې لټوله نو دوی نه الیکشن مینډیټ وروره په اسلام آباد کې پاتې دی دوی دلته په پېښور کې وروره په کومه کوڅه کې غواړي نو اول خو دې لږ سوچ وکړي ولې ځان پورې خلک خندوي خدای هم تباه او برباد کا د عمران خان سره ولاړې د دنیا لسم نمبر غټه پارټي ده په ولې په دې نه پوهېږئ تاسو که ستاسو سوچونه واړه دي پرېږدئ دا سوچ پرېږدئ دا ستاسو وسې کار نه دی دې دپاره دومره غټ غټ زړونه پکار دي دې ته مضبوط ایمان پکار دی که دوی داسې په دې کمزورو ایمانونو باندې د عمران خان سره ودرېږي استعفا دې ورکړي ځي دې وروره خپل کار دې کوي نورې ډېرې پارټیانې دي قسم په خدای شهباز شریف سره میلاو شئ دنیا مشرانې وزیرانې به درله درکړي پوه شوې خو د عمران خان د رهایۍ دپاره دا زمونږ پیله ځل نه دی مونږ د یو کال نه په ثوابۍ کې درنه لګولې مونږ په بنو کې درنه ولګوله مونږ په مردان کې درنه ولګوله مونږ په سروپل کې چې کوم عارف بھائی ناست دی هغه له مونږ ورلو مونږ ټولو ته دا درخواست کوو چې د ټولو نه اول د عمران خان د رهایۍ دا مسله حل کوي ټولې مسلې حل کېږي دا صدیق بھائی دلته ولاړ دی د انصاف ټایګر فورس چې کوم سربراہ دی د به ډېر یو ښکلی مثال ورکولو دی ویلې چې کله په کور کې په چت کې سوري وشي که نه نو په هغې نه چې کله اوبه راساسي نو موږ ورته لاندې یو پتیله کېدو یو سوري لاندې یو پتیله کېدو خو د دې ټولو سورو بندېدو یو علاج دی چې موږ دا چت لنټر کړو نو دا ټول مسله به حل شي نو څومره مسلې د مینډیټ مسله ده د ووټ مسله ده د سیټونو مسله ده د خصوصي دي که مخصوص دي د هغې نشستو مسله ده دا ټولو مسلو د انډیا سره د جنګ چې کومه مسله ده په فلسطین کې چې کومه مسله ده په ټولو امت مسلح باندې چې په کوم ځای کې ظلم کېږي د دې ټولو حل د عمران خان رهایي ده زبردست سر یو خدا غواړم تپوس کول غواړم دا زما سوال نه دی د معصوم پبلک او کوم چې د عمران خان صاحب سره مینه کوي دا تاسو ته چې د بیروني ممالک نه اورسیز نه خزانه راځي نو دا صرف تاسو یوازې حق دی که نه په دې کې زمونږ هم حصه شته دا خو داسې کار دی چې دا زمونږ یوازې حق په دې دی چې مونږ ځان ته وروره داسې یو بلډینګ جوړول غواړو چې پاس سر کې ودرېږو د دنیا ته آواز ورکړو پوه شو چې راوځئ خدای هم تباه برباد نه کړه راوځئ د قوم غم وکړئ او پاتې شو د فنډینګ مسله الحمدلله زمونږ حقیقي ازادي ټایګر ټیم دا ټول اخراجات چې کوم دي دا په خپله برداشت کوي الحمدلله مونږ ټول کاروباري خلک یو مونږ کې ټیر ټوپ سړی نشته وروره مونږ کې بېکاره بېروزګاره سړی نشته الحمدلله ټول خپله بزنسمینان دي ټول تعلیم یافته دي خپل بزنس کوي یو هم چا سره نوکر پیشه سړی مونږ سره نشته وروره الحمدلله ټول بزنسمینان دي خپل کار کوي زبردست سر تاسو سویل غوښتل راشئ جي دا هم ډېر تکړه ځوان دی دی وایي چې کوم ځای کې وي نو وایي هلته کې منډه نه وي دی د کنټینر سره ولاړ هغه کس دی او مخکې مونږ منډې والي وې ځان هم بچ کړی و که نه نو تاسو سویل غواړئ په دې موقع نن सबसे पहले मैं आपको शुक्रिया अदा करता हूँ मैं उर्दू में पैगाम तैयार करूँगा जी प्लीज सबसे पहले अभी मैं फेसबुक पे देख रहा था कि जो वर्कर वहाँ पे गए हैं इलेक्शन कमीशन की तरफ मेरा गिला उनसे है
कि आप लोग बार बार ये कह रहे थे कि क़यादत आवाज़ नहीं दे रहा, रोडों पे निकलने के लिए आवाज़ नहीं दे रहा, खान की रिहाई के लिए बात नहीं कर रहा। तो हमने जो आवाज़ दी है आप लोगों को खान की रिहाई के लिए और पैगाम दिया था, ट्विटर पे भी है, फेसबुक पे भी है, लेकिन आप लोग फिर भी उन कठपुतलियों के पीछे भागते और उनके पास अब गए हो। यहाँ पे आओ, अभी भी आपके पास टाइम है, यहाँ पे आओ, मोटरवे पे आओ। मोटरवे पे हमने जो दो मुतालबात है वो हमने पूरे करने हैं। एक अलीमा बाजी की मुलाकात है इमरान खान से, दूसरी बात की क़यादत ने 9 मई से पहले अपनी लाहेअमल बताना है और इमरान खान की रिहाई के लिए आवाज़ उठाना है। ये इलेक्शन वाला जो चीज़ है, जो ड्रामे है, ये बंद करो। आप तो पढ़े लिखे लोग हो, जितने भी वर्कर है सारे ISF वाले हैं, यूथ वाले हैं, पढ़े लिखे हैं। आप खुदा का खौफ करो, ये MNAs MPS का पीछे आप छोड़ दो, ये ओहदे छोड़ दो, ये जो आपके बोर गल या ये जो चीजें है ये छोड़ दो, खान की रिहाई के लिए निकलो। जब एक दफा खान रहा होगा, मैं कसम उठा के कहता हूँ कि इन किस चीजों की जरूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ खान की जरूरत है पाकिस्तान को। बहुत शुक्रिया जी। एक और भाई है राशे इमरान खान से स्टाइल के मुकम्मल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। स्तर को ऑपरेशन खुमने दे नो माशाल्लाह दा खस्ता स्तर के ښکارا کوي د چشمو کې خلک او دا خسته سترګې ښکارا کوي تاسو ول غواړئ چې د خان صاحب سره مینه ولې کوي څه چل دی څه جادوی تاسو باندې کړی دی یاره د دې جادو په هم ته مې چې جادو کړی دی او انک لګول چې دا زما د خان خپل سټایل دی او څنګه غلګې د سزم لګوم دا غسل پر هغه پر جامې یار یو شی زما یو خپل یو پسندیده ځای خاطر خان صاحب د پر څه ویل غواړي خان صاحب پر دا وایم چې را زموږ کوم MPS دي کوم MNAs دي چې ټول دا وایم چې تاسو د خلکو پاس کړی سي تاسو له ورډر کړی د خان په مې درکړی دی تاسو باندې څو خرم مې ته نه بوزي او تاسو عمران خان چې تاسو ورډر د خلکو درکړی دی د عمران خان په درکړی دی سردي دا خبره تاسو وکړه خو ډېر MNAs داسي چې د الیکشن نمخ کې هغه یو لاس کې د عمران خان تصویر اوچت کړي او په بل لاس کې ضرور تصویر اوچت کړي او بیا چې څو وخت الیکشن وګټي نو دا زما ضرور ووټو مبارک زید نو دا خو خپل ووټو کنه جی کنه نه جی دا غلط خبره ده کاغله یو سلیم ټول کړی هغه صرف دی وجه ورکړی چې هغه کم روري دا غرور په وجه دی وجه ورکړی چې هغه د پارټي سره محبت په دې وجه باندې هغه ورکړی ولا جی دا هغه ښه کار کړی جی بالکل صحیح کار کوي د عمران خان سره محبت یو دا سره محبت چې هغه د عمران خان یو سچ سپي ما تاسو نه تاسو کوم چې مبارک زیب لدا ووټ چې ورکړی شوی او هغه دا وی ما دا انټرویو کړی و هغه وی چې ما ته خدا د همدردی ووټ میلاو شوی او جی اوس وی د الیکشن نمخ کې مان دی اوریدل دا همدردی د کومه خبره و همدردی د کومه خبره و همدردی د خبره و چې ستارور د عمران خان په مینه کې د دې خاورې د پاره د عمران خان د جنډې د لاندې د عمران خان په سوچ د عمران خان په ویژن باندې د حقيقي ازادۍ لپاره خپل ځان قربان کړ ٹھیک شو ته هغه وینه خرڅ کړه او ته لاړې د یو قام خرڅي د یو قوم خرڅي د یو ذهني مریض په غېږه کې کېناسته او په دونه معمولی د دنیاوي لالچ په عوض باندې د خپل ایمان خرڅ کړ الله جل شانه با دا تاسو کې ستاسو ما ځواني درکړې و تا پس کې تیر کړه مونږ نن قرباني ورکو مونږ خپل ځانونه په الله جل شانه په دې سټرګل باندې بخو